ناظرانو عرض میکنو تاسو خدمت کی چه حضور علیہ الصلوۃ والسلام عبداللہ بن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام فرمائے دا سورہ رحمان نازل شوی دے نن دارو ندوہ کی دا اہل مکہ و اجلاس دے دے سنبلائے سوک بلرشی دا سورہ رحمان بوار نو عبداللہ بن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ آخو دا بدن نسپک سڑے ہو راٹو پہ کوئی جیزا بلرشی اس دے سری پا مکہ معظمہ کی خاندان نو او دا عرب و دنیا دا دا قبائلی کلچر دنیا وا د قبائلی کلچر یعنی د قبیلی سړی له عمر ګرتیا کې استاور سره موقع برابر یا کني برابر خو چې بل قبیله په ذاته کې نو قبائلی کلچر کې دایو ټوپک به سر راه دی زمونږه عزیز ته له ذاته کړی عبد الله بن مسعود صاحب د دا عزیزداری په مقام او زمانه کې نو پیغمبر علیه السلام ورته عبد الله کینا نو دې کیناست پیغمبر علیه السلام بیا په دویم ځل وی وې څوک بلر شي چې د اسمبلی په دې اجلاس کې دا سوره رحمان واوري نو عبد الله بن مسعود صاحب بیا چې سوي چې زبلر شي پیغمبر علیه السلام ورته کینا نو کی ناشتا او گورا صحابہ دمرا پاکان خلقو چھے ابن مسعود سے چونکہ تیس سڑے نظر با پاسے نظر پاسے دا نو بل صحابی بھی یو خود دکی دمہ نشتے صحیح نا صحابہ دے با آدھا با خلقو بس پچھے دیر پاسے دا بیا بل صحابی دا جورت نکو چھو زم پاس صحیح ذکر دا حرکات خنق کاری رضی پیغمبر علیہ السلام پدرین وار بیا ہوئے میں ابن مسعود سے بیا پاسے دا رجیزو بلار سے پیغمبر علیہ السلام اور تیزان نو دے راغے نو اجلاس شروع دے او ابو جہل لعین تے پا پریزائیڈنگ چیئر بانے ناستے پڑھائیس بانے پریزائیڈ کئی صدارت کئی دا اوے فنکشن نو ابن مسعود سے بس نیغ دا سے سفنو میس کے ورطیر شنو ورغی اڈائیس تے زان رسو اشورو اکلا بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان اگا ابو جہل ورطا سے گوری اس سے دے آیت تورا سے دے فبئی آلائی ربکما تکذبان ابو جان را ٹوک ویدہ خود دے منتو ہوئی دا خود دے نو تیلے والا ورکلا دا غڑا اس نے کہتا پڑ مخی غریب را پڑا تیرا سر مزخمی شو ادا پوزے ماتا شوا نوینی پر آروانو شی ابو جان پر دے پاس را ٹوک کا خوچ سنگ تیرا ہو چس شو نوین مسعود سے اگا بیاور اڈا اس تورو دنگل او بیاور دری دا انو وی خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبئی آلائی ربکما تکذبان ابو جال بیارا ہوگر دو نو دے کرت والا کین اس تا پسینہ بانے امرالے والا زور ورکا ابن مسعود سے بوئی زمان سترگی راواتے دو رزور راکا چی سترگی میں راواتے نو ایچے بیا پاسے دو نو ما بیا ور ٹوک انا شروع میں اکڑا چھے رب المشرقین والمغربین فبئی آلائی ربکما تکذبان اس ابو جال ورطا ہم سرو نہیں سرو چیرے دس رسول کو دیکھو بس کئی نا خوئی زب پہ گئے نا جی سور اپوڑے وہی نہیں وہی دے نا نو سور رحمان اخلاص کا نو واپس را گئے پوزے ہم زخمی دے اثر بانے ہمیں دے روانے دی پیغمبر علیہ السلام ورطا سے وہ کہتا نا مسکیش ورطا ہے عبداللہ قد حدث ما حدث چس سکی دل اگا ہوشو چس سکی دل اینو والد او خوڑ نے ابن مسعود صاحب رضی اللہ تعالی ورطاو خاندل وی جی مقصد میں سر تاورسو صورت میں پورا بیان کرے لیتا پور صورت میں خلاص پور دا اس نے تو چی پیغمبر علیہ السلام با دی سڑی دی صورت دعا گانے کلی او بیا پا دی غزو بدر کے چی دا ابو جال زخمی پرو تو نوی مسعود سے بوئی دا پا دی زخمیانو گر دے نوی دے میں اوکا سے جلا جوان دے رسا پا کی دا نوی ورغلن پا دی سینہ والا کی ناستم صحیح پا سینہ والا کی ناستم وی ماتے چو قتل وی دا دور علی خبیص سڑے ہو وی ماتے ہوئی چی لقد ساعت تصابن یارو وی غی الغنم شپنکیا باغی دے سپک سڑی دوئے حالانکہ شپانا خدمت گزار خلق دے صحیح ذکر کلا ذکر کوم کلا کلا ذکر کوم وان دا کسبگر خلق چی مونگا ورطا نظر کے دیر سپک گورو دا دیر یعنی قیمتی خلق دے ما اس کو عرص تیار ملاوی گی کنی ما بھئی او زمانہ کے لئے ما ایک نن چم یاران اور تعلقو تو در اخپون اخلاص سے صحیح او ما ایک نوابان اور تعلقو نو ایچا بانے اس بلا نرہ ذکر نواب سکی ننو نو جس نے کہنو معاشرہ بانے سا سار دے نو باہر تقدیر ابن مسعود صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ توی لقد سعید تصابن یارو ویغی الغنم شتول کیا پر دیر لڑا سی نبانے وچت سی نبانے جاس دے ذکر دا خود مکی دا سردار سی نبانے نیماتے ویچے تو سکے ویماوی سر دے پریکوم پیغمبر علیہ السلام لبوڑو ویماتے وی بالکل پریکا خود دو خبر زمان یاد ساتا ویغس ابن مسعود صاحب توی یو کو زمان دا سال لگون دے لان دے نہ کٹ کا کہ نور سرون عمل تا پراتی جی زمان دا پکے لگو چھت کاری تکہ دا سردار سر دے او ویدویم محمد توائے صلی اللہ علیہ وسلم چھے دمڑے دو وقت کے داغت دشمنی تا سر نور عمل زیادہ شے ہوا انا کہ دمڑے دو وقت کے خلق ایمان راڑی مڑے دو وقت کے خلق توبے ہو باسی وید محمد توائے صلی اللہ علیہ وسلم چھے داغت جون مقابلہ کے دمڑے دو وقت کے دشمنی تا سر دیرہ زیادہ ہوا
ابن مسعود سے سر کٹ کو پدے پوزا کے والا بیا رسول پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام منو کہ سرنا مکٹ کوئی ایون اندامون مکٹ کوئی خچو کڈم بنے جہاز لا ترسو پوری اصول کافی ہو جسی نو نے ابن مسعود سے بلا پدے پوزا کے دا پلیس سر زپو گن سے وڑے نو پدے پوزا کے والا سوئے ہو کو اور کے والا پڑے واش نو زان پسے راہ کر جس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ما ہذا ابن ام عبد ابن مسعود داسلی اور تیرا سو عدو باللہ ابی جہل دا خدا دے دشمن دا ابو جہل سر رہے دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے دا پوزا ہویا دا چے پوزا والا ما تکڑے وا بلتے والا پوزا کسورے کڑے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے الانف بالانف والراس زیادہ پوزا خو بو پوزا نہ خدا سر دے زیادہ کرے دا پوزے تالا ما تکڑے تالا ہم سورے کڑا خدا سر دے زیادہ وی جدرا تے اڈی رہ جی با خبر اکڑے پیغمبر علیہ السلام وی اغسل وی ما تے وی چے سر میں لگ لان دے نہ کٹ کا چ نور سرونو کی اوچت کاری او محمد توائے صلی اللہ علیہ وسلم چ زما بغض دشمنی د جون مقابله کی د مرگ په وخت کی اغسر ډیر زیات ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام و زما د امت دا فرعون د موسی علیہ السلام د فرعون نه زیات غټ کافر و ذکر وی هغه چې ډوبید نو کو چغي والے امنت انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین و ما ایمان راولې دے عقیده می دارا چې خدای بل نشته مگر صرف هغه چې بنی اسرائیل په ایمان ساتل دے او زده دے الله تعالی ته سر ټیټون کې درې زلې ایمان راړه سوارې درې زلې ایمان الله تعالی وی آل انا وقد عصيت وكنت من المفسدين اوس ناو یو ار ټو لیټ دا ډیر نه وخت کړه دی اوس د پول دلان دی ډیر وبتی نشي دی دا واخص د ایمان نه دی بل هارون به بانګ آمد چونکه کارې جا رسید بایدار ای سگ کې قهرې ما رسید په دغه وخت الله تعالی طرف نه یو आवाज ور ته اوس ایمان راړي چې د خدای قهر او غصه تر اور رسید نو مولا روم مصر خود چې پایدار ای سگ کې قهر ما رسید اوس پټینګ کسپیا چې زما غصه تر اور رسید اوس په خپل موقف شاه منصور شیخ سیبی الله تعالی فرعون ته چې د لوس کو نټینګ کا ته اوس مسلمانې کې دا خوښ